بسم الله الرحمن الرحیم. measurement of variation. په دې سلاید کې measurement of variations وایو. ګوره په بایوسټیټسټک کې ویریشن څه ته ویل کیږي؟ کله چې موږ په یو سټیټسټیکل ډیټا کې چینجز راځي دې ته موږ وایو ویریشن. کله چې موږ په یو سټیټسټیکل ډیټا کې ډیفرنسز راځي دې ته موږ وایو ویریشن. نو د measurement of variation امپورټنٹ کنسپټ دی د سټینډرډ ډیوییشن. اوس وایو چیرې دا سټینډرډ ډیوییشن څه شی دی؟ نو سټینډرډ ډیوییشن د ایگزام حواله سره ډیر زیات امپورټنٹ کنسپټ دی. دا په پیپر کې ډیر زیات راځي. صحیح ده؟ په سټینډرډ ډیوییشن باندې ما تاسو دلته د ایگزامپل درکړی دی. د دې ایگزامپل په مدد سره ځان پوهه کوو چیرې سټینډرډ ډیوییشن څه ته ویل کیږي بیا دا ډیفینیشن وایو. ګوره لیټ سپوز دا موږ سره ډیټا ده. په دې ډیټا کې موږ سره دا 0 لیټ سپوز دا مین دی. صحیح ده؟ د دې مین رائټ سایډ ته موږ سره +1 دی، لیفٹ سائڈ تے -1 دے. دا سره دی مین رائٹ سائڈ ته +2 دے، دی لیفٹ سائڈ تے -2 دے. دا سره دی مین رائٹ سائڈ ته +3 دے، لیفٹ سائڈ ته -3 دے. صحیح ده؟ نو سټینډرډ ډیوییشن څه ته ویل کیږي؟ نو سټینډرډ ډیوییشن ویل کیږي چې د مین او د +1 -1 په منځ کې چې دا کم ډیفرنس دی دې ته ویل کیږي سټینډرډ ډیوییشن. سټینډرډ ډیوییشن ویل کیږي د مین او د +2 او د -2 په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دا ډیفرنس دی دې ته ویل کیږي سټینډرډ ډیوییشن. سټینډرډ ډیوییشن ویل کیږي د مین او د +3 او د -3 په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دا ډیفرنس دی دې ته ویل کیږي سټینډرډ ډیوییشن. صحیح ده؟ اوس پراپر ډیفینیشن وایو د سټینډرډ ډیوییشن. ګوره د سټینډرډ ډیوییشن از ا measure which describe how much individual measurement differ on the average from the mean. انډیویجوال میجرمنٹ موږ سره +1 -1 دی، انډیویجوال میجرمنٹ موږ سره +2 -2 دی، انډیویجوال میجرمنٹ مطلب +3 -3 دی. صحیح ده؟ نو دوی په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې مین د +1 او د -1 په منځ کې چې دا کم ګیپ دی ډیفرنس دی دې ته موږ وایو سټینډرډ ډیوییشن. په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې د مین او د +2 د -2 په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دې ته موږ وایو سټینډرډ ډیوییشن. په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې د مین او د +3 د -3 په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دې ته موږ وایو سټینډرډ ډیوییشن. نو په دې ډیفینیشن کې دا خبره کوي. نو ګوره دا +1 -1 دا یو سټینډرډ ډیوییشن شو، +2 -2 دا بل سټینډرډ ډیوییشن شو، -3 +3 دا موږ سره بل سټینډرډ ډیوییشن شو. ګوره په دې سنټنس کې بل خبره کوي a large standard deviation show that there is a wide scattered of measured value around the mean. په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې کله موږ په ډیټا کې سټینډرډ ډیوییشن سیوا وي نو دې مطلب دا دی چې په ډیټا موږ سره د مین نه سیوا خوره شوې ده، په ډیټا کې موږ سره ډیفرنسز سیوا دي. ګوره د -1 نه والا د +1 پورې دا موږ سره سمال سټینډرډ ډیوییشن دی. داسې د -2 نه والا د +2 پورې دا د دې نه لږ سیوا سټینډرډ ډیوییشن دی. -3 نه والا د +3 پورې دا د ټولو نه سیوا سټینډرډ ډیوییشن دی. نو په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې څومره موږ سره سټینډرډ ډیوییشن سیوا وي د ډیټا نو دې مطلب دا دی چې دا ډیټا د مین نه سیوا سکیټر شوې ده، په ډیټا کې موږ سره ډیفرنسز سیوا دي. لاست سنټنس کې دا خبره کوي small standard deviation show that the individual values are concentrated around the mean with little variation among them. او چې څومره موږ سره سټینډرډ ډیوییشن کم وي سمال وي نو دې مطلب دا دی چې په ډیټا کې موږ سره ویریشن کم دی او ډیټا د مین نه کنسنټریټ شوې ده. کنسنټریټ مطلب راجمع شوې ده. بیا وری په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې څومره موږ سره په ډیټا کې سټینډرډ ډیوییشن کم وي. صحیح ده؟ نو دې مطلب دا دی چې ډیټا موږ سره سیوا نه ده سکیټر شوي، په ډیټا کې موږ سره ویریشن کم دی او ډیټا د دې مین نه راتاو شوې ده، کنسنټریټډ ویل کېږي راجمع کېدو ته. نو چې کله موږ سره سټینډرډ ډیوییشن کم وي په ډیټا کې نو مطلب دا دی چې ډیټا کې موږ سره ویریشن هم کم دی، ډیټا موږ سره د مین نه راتاو شوې ده. چې کله موږ سره په ډیټا کې سټینډرډ ډیوییشن سیوا وي نو دې مطلب دا دی چې ډیټا موږ سره سکیټر شوې سیوا ده. صحیح ده؟ په ډیټا کې ډیفرنسز سیوا دي. او چې کله موږ سره سټینډرډ ډیوییشن په ډیټا کې کم وي نو دې مطلب دا دی چې ډیټا موږ سره کمه خوره شوې ده، په ډیټا کې موږ سره ویریشنز کم دي. لاست سنټنس کې خبره کوي standard deviation is the square root of the variance. variance څه ته ویل کیږي؟
ویرینس په لاندې سلایډ کې راځي په هغې کې به په ډیټیل سره وایو. نو دا خبره یاد ساتي چې کله موږ په ویرینس باندې سکویر روټ واخلو نو دې ته موږ وایو سټینډرډ ډیویشن او دا د 2017 پیپر ام سی کیوز دی چې کله موږ سره په سکویر روټ په ویرینس باندې سکویر روټ راشي نو هغې ته موږ وایو سټینډرډ ډیویشن. بیا ورئ دا لاست نمبر سنټنس دا په 2017 پیپر کې ام سی کیوز راغلی دی. سټینډرډ ډیویشن برابر دی از د سکویر روټ اف د ویرینس. په ویرینس باندې چې کله موږ سکویر روټ والو نو هغه به موږ سره د سټینډرډ ډیویشن برابر وي. دا ام سی کیوز دی چې د تاسو ته یاد وي. صحیح ده. په دې سلایډ کې تاسو له ډیټا درکړې ده او تاسو ته ویلي دي چې د دې ډیټا دپاره سټینډرډ ډیویشن کلکولیټ کړئ. نو ګوره د سټینډرډ ډیویشن فارموله ده سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو انډر روټ سمیشن ایکس ماینس ایکس بار هول سکویر ډیوایډډ بای n ماینس 1. دا د سټینډرډ ډیویشن فارموله ده. بیا ورئ سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو انډر روټ سمیشن ایکس ماینس ایکس بار هول سکویر ډیوایډډ بای n ماینس 1. دا د سټینډرډ ډیویشن د کلکولیشن لپاره فارموله ده. اوس د تاسو ته ایکسپلین کومه چې تاسو به د سټینډرډ ډیویشن لپاره د فارموله تاسو څنګه استعمالوئ. نو ګوره په دې فارموله کې د موږ سره ایکس بار نو ایکس بار موږ ته پته ده چې دا موږ سره مین دی. نو اول به موږ د دې ډیټا دپاره مین معلوم کو. صحیح ده. دا مین به بیا موږ د ایکس آی نه ماینس کو او سکویر به پې واخلو. ایکس آی موږ سره څه شی دی؟ ایکس آی موږ سره دا ډیټا ده. مین به موږ معلوم کو د ډیټا دپاره. دا مین به بیا د ایکس آی نه ماینس کو د دې ډیټا نه بیا ماینس کو او سکویر به پې واخلو. د دې سمیشن مطلب دا دی چې د سکویر نه پس په دا ټوټل ویلیوز موږ جمع کو او په n ماینس 1 به ډیوایډ کو نو موږ سره به سټینډرډ ډیویشن راشي. n ماینس 1 څه شی دی؟ n موږ سره نمبر اف ابزرویشن دی. نو د نمبر اف ابزرویشن نه به 1 ماینس کو او په ټوټل ویلیوز به دا ډیوایډ کو نو موږ سره به سټینډرډ ډیویشن راشي. بیا ورئ سټینډرډ ډیویشن به موږ څنګه معلومو؟ نو ګوره فارموله کې دی موږ سره ایکس بار د دې ټوټل ډیټا دپاره به موږ ایکس بار معلوم کو مین به معلوم کو. دا مین به بیا د ایکس آی نه ماینس کو او سکویر به پې واخلو. ایکس آی موږ سره څه شی دی؟ دا موږ سره دا ډیټا ده. نو چې کله موږ مین معلوم کو د ډیټا دپاره ایکس بار معلوم کو دا ایکس بار به د ډیټا نه ماینس کو او سکویر به پې واخلو. د دې سمیشن مطلب دا دی چې د سکویر نه پس په ټوټل ویلیوز ایډ کو ایډیشن به وکړو او په n ماینس 1 به ډیوایډ کو نو موږ سره به سټینډرډ ډیویشن راشي. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته او په هغې کې پریکټیکلی دا سټینډرډ ډیویشن کلکولیټ کوو. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. دا ډیټا د سلایډ د ایگزامپل ډیټا ده. د دې ډیټا دپاره سټینډرډ ډیویشن معلومو. نو ګوره د سټینډرډ ډیویشن فارموله ده سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو انډر روټ سمیشن ایکس ماینس ایکس بار هول سکویر ډیوایډډ بای n ماینس 1. په دې فارمولې باندې به موږ د دې ډیټا دپاره سټینډرډ ډیویشن معلومو. صحیح ده. نو ګوره په دې فارموله کې دا ایکس دا موږ سره دا ډیټا ده. نو دا موږ دلته کې لیکو چېرې ایکس 1 2 3 4 5. صحیح ده. په دې فارموله کې موږ سره دا ایکس بار صحیح ده دا موږ سره مین دی. نو د دې ډیټا دپاره موږ ایکس بار معلومو مین. نو ګوره د ایکس بار مین فارموله ده ایکس بار از ایکول ټو سمیشن ایکس ډیوایډډ بای n. نو د دې فارمولې مطابق موږ به ټوټل ویلیوز جمع کو او په سمال n نمبر اف ابزرویشن به ډیوایډ کو نو موږ د ایکس بار راکړي. صحیح ده. نو ګوره دا ټوټل ویلیوز جمع کوو نو دې نه موږ سره راځي 15 x bar is equal to 15 او number of observation دی موږ سره 1 2 3 4 5 نو 15 divided by 5. نو ګوره دا 15 په 5 ډیوایډ کو نو 5 1 is 5 5 2 are 10 5 3 are 15 نو x bar is equal to 3. صحیح ده. مین موږ سره 3 رالی دی ډیټا دپاره. اوس د دې ډیټا دپاره x ماینس x بار معلومو. نو ګورئ x ماینس x بار نو ګوره x ماینس 6 بار به موږ څنګه معلومو 1 ماینس 3. دا 1 نه زه 3 ولې ماینس کوم ځکه چې دا 3 مین دی په دې وجه دا x ماینس x بار کوم. سیده داسې د 2 نم ماینس 3 3 نم ماینس 3 د 4 نم 3 ماینس کوما د 5 نم 3 ماینس کوما نو د فارمولې x ماینس x بار موږ سره رالی. اوس د دې فارمولې x ماینس x بار سکویر زه معلوموم. نو ګورئ x ماینس x بار
سکویر دا به څنګه معلوموم نو ګوره 1 minus 3 نو -2 -2 سکویر 2 2s are 4 صحیح ده داسې 2 minus 3 نو 1 1 سکویر 1 1s are 1 داسې 3 minus 3 نو 0 0 سکویر 0 0s are 0 داسې 4 minus 3 نو 1 سکویر صحیح ده 1 1s are 1 داسې 5 minus 3 نو 2 2 سکویر 2 2s are 4 صحیح ده اوس د فارموله کې د موږ سره سمیشن x minus x بار سکویر صحیح ده نو د سمیشن مطلب دا دی چې دا ټوټل ویلیوز جمع کوي صحیح ده نو موږ دا ټوټل ویلیوز جمع کوو د دې ایډیشن کوو نو 4 plus 1 5 5 plus 0 نو 5 5 plus 1 6 6 plus 4 نو 10 نو سمیشن x minus x بار سکویر دا موږ سره برابر دی د 10 نو اوس دا په دې فارموله کې پټ کوو نو ګوره سټینډرډ ډیوییشن از equal to 10 divided by n minus 1 نو ګوره n موږ سره څه شی دی نمبر اف ابزرویشن دی نو دلته کې موږ سره نمبر اف ابزرویشن 5 دی 1 2 3 4 5 نو دلته کې موږ ولیکل چې یاره 5 minus 1 صحیح ده نو ګوره سټینډرډ ډیوییشن از equal to under root 10 divided by 4 دا 5 نه چې کله موږ 1 minus کو نو موږ سره 4 رالی نو دا 10 به اوس موږ په 4 باندې ډیوایډ کو نو چې کله موږ دا 10 په 4 ډیوایډ کوو نو دا موږ سره راځي سټینډرډ ډیوییشن از equal to under root 2.5 صحیح ده د دې نه موږ سره 2.5 رالی اوس زه د دې نه د انډر روټ ختموم نو چې زه کله د دې نه انډر روټ ختموم نو بوت سایډ ته به سکویر والم په دې هم سکویر والم او په دې هم سکویر واخلم نو دا به دې سره کینسل شي نو ګوره اس سکویر موږ سره سره رالی د 2.5 چې زه انډر روټ والم په کیلکولیټر نو موږ سره راځي 1.58 صحیح ده 1.5 چې زه کله راوند اپ کم ده نو دین موږ سره راځي اس سکویر از equal to 1.6 د دې ډیټا د لپاره سټینډرډ ډیوییشن 1.6 دی سیده او دا اس سکویر د موږ سره ویریانس ریپرزینټ کوي نو دا طریقه کارو د یو ډیټا د لپاره سټینډرډ ډیوییشن را معلومول او دا فارموله ده د دې فارمولې په ذریعه به موږ سټینډرډ ډیوییشن معلومو په دې سلایډ کې موږ د دې ډیټا د لپاره سټینډرډ ډیوییشن کیلکولیټ کوو دا ما تاسو ته په پیج هم کیلکولیټ کوو خو په دې سلایډ کې درته دوباره ایکسپلین کوم ګوره د سټینډرډ ډیوییشن فارموله ده سټینډرډ ډیوییشن از equal to under root summation x minus x bar whole square divided by n minus 1 د دې فارمولې په ذریعه به موږ د دې ډیټا د لپاره سټینډرډ ډیوییشن کیلکولیټ کوو او دا فارمولې تاسو دلته کې په سلایډ کې درکړې ده صحیح ده په دې فارموله کې دا ایکس آی دا موږ سره ډیټا ده نو په ایکس آی کې موږ دا ډیټا ولیکل چې 1 2 3 4 5 بیا په دې فارموله کې موږ سره دا ایکس بار دا موږ سره مین دی صحیح ده په ایکس بار باندې موږ مین ریپرزینټ کوو نو د دې ډیټا د لپاره به موږ ایکس بار معلومو مین به معلومو نو ګوره د مین فارموله ده سمیشن ایکس ډیوایډډ بای ان د دې فارمولې مطابق به موږ دا ټوټل ویلیوز جمع کو او په سمال ان به ډیوایډ کو نو موږ سره به ایکس بار مین راشي نو چې کله موږ دا ټوټل ویلیوز جمع کړو نو موږ سره انسر راځي 15 نمبر اف ابزرویشن موږ سره 5 دی 1 2 3 4 5 نو 15 موږ په 5 ډیوایډ کو نو 5 1 is 5 5 2 are 10 5 3 are 15 نو x بار موږ سره 3 رالی صحیح ده مین موږ سره 3 رالی اوس په دې فارموله کې دی x minus x بار صحیح ده دا کمپوننت معلومو نو دلته کې موږ ولیکل چې x minus x بار د دې x minus x بار مطلب دا دی چې دا ډیټا نه موږ مین ماینس کو صحیح ده د دې ډیټا نه دا مین ماینس کوي نو ګوره دا 1 نه موږ ماینس 3 کو د 2 نه موږ 3 ماینس کو دا 3 ته موږ ولې ماینس کو ځکه چې دا موږ سره مین دی دا چې د 3 نه موږ 3 ماینس کو د 4 نه موږ 3 ماینس کو د 5 نه موږ 3 ماینس کو نو موږ سره x minus x بار رالی اوس د فارمولې x minus x بار سکویر معلومو ګوره دا کمپوننت معلومو x minus x بار سکویر صحیح ده نو ګوره x minus x بار سکویر به موږ څنګه معلومو کله چې موږ د 1 نه 3 ماینس کو نو موږ سره -2 رالی صحیح ده په -2 چې موږ سکویر والو نو ماینس ماینس پلس او 2 2s are 4 داسې موږ د 2 نه 3 ماینس کو نو موږ سره -1 رالی په -1 هم سکویر واغس 1 1s are 1 داسې 3 minus 3 نو 0 نو 0 سکویر زار 0 0s are 0 داسې موږ د 4 نه 3 لري کو نو دینه موږ سره 1 رالی په 1 هم سکویر واغسته نو 1 1s are 1 دا څنګه د 5 نه 3 لرکو نو موږ سره 2 رالی په 2 سکویر واغس 2 2s are 4 صحیح ده اوس په دې فارموله کې د دې سمیشن مطلب دا دی چې دا ټوټل ویلیوز جمع کوي نو ګوره 4 plus 1 5 5 plus 0 نو 5 5 plus 1 6 6 plus 4 نو 10
سمیشن x ماینس x بار سکویر دا موږ سره د 10 برابر دی. صحیح ده. اوس د دې نه پس دا ډیټا موږ په نمبر اف ابزرویشن باندې ډیوایډ کوو n ماینس 1 باندې. نو ګوره سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو انډر روټ 10 ډیوایډډ بای 5 ماینس 1. 5 ماینس 1 زه ولې لیکم ځکه چې په فارموله کې n ماینس 1 دی او n موږ سره 5 دی. نو چې د 5 نه زه 1 ماینس کوم نو موږ سره 4 راځي. نو زه به دا داسې ولیکم چې سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو انډر روټ 10 ډیوایډډ بای 4. ګوره زه چې کله دا 10 په 4 باندې ډیوایډ کما نو مال راکوي انسر سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو انډر روټ 2.5. صحیح ده. دا موږ لرالی. اوس پر دې نه زه دا انډر روټ ختموم نو زه به بوت سایډ ته سکویر والم. نو دا سکویر دا به د انډر روټ څخه ختم شي. صحیح ده. نو موږ سره سټینډرډ ډیویشن رالی از ایکول ټو 1.58. صحیح ده. 1.58 رالی. د دې 1.58 به زه راوند اپ واخلم نو ګوره سټینډرډ ډیویشن از ایکول ټو 1.6. صحیح ده. راوند اپ کې موږ سره 1.6 رالی. صحیح ده. نو دا د سټینډرډ ډیویشن د معلومولو طریقه ده. نو راځو نیکسټ سلاید ته. کمپیوټینګ د سامپل ویریانس. په دې سلاید کې وایو چې موږ به د یو ډیټا لپاره یا د یو سامپل لپاره ویریانس څنګه کیلکولیټ کوو. اوس په تاسو وایي چې ویریانس څه ته ویل کیږي. نو ویریانس ویل کیږي چې یو ډیټا موږ سره څومره ډسپرس ده. ویریانس ویل کیږي چې یو ډیټا موږ سره څومره سکیټرډ ده. ویریانس ویل کیږي چې یو ډیټا موږ سره څومره خوره شوې ده. صحیح ده. ویریانس او سټینډرډ ډیویشن د دې طریقه کار یو دی. دا په یو طریقه باندې معلومیږي. ګوره امپورټنٹ تاسو ته وایي چې کله تاسو د یو ډیټا د لپاره ویریانس معلوموي نو دا خبر ډیر زیات امپورټنٹ دی. د دې خبرو خیال به ډیر ساتئ. all sample variance are computed this way. څومره چې ډیټا وي هر قسم ډیټا د لپاره په دې طریقې باندې به موږ ویریانس کیلکولیټ کوو. طریقه څه ده؟ we always take the mean. کله چې موږ د یو ډیټا د لپاره ویریانس معلومو نو اول به موږ دغه ډیټا مین معلومو x بار. څه دویمه خبره دا ده subtract each score from the mean square the result. بیا به دا مین x بار دغه ډیټا نه ماینس کو او سکویر به واخلو. sum the square او دغه سکویر نه چې موږ سره کم آنسر رااله دا به موږ 8 کو د دې ایډیشن به وکړو and divided by sample size minus 1 او په n minus 1 باندې به اخره کې ډیوایډ کو نو موږ سره به سامپل ویریانس راشي. بیا وري په دې طریقه کې تاسو ته خې چې یو ډیټا د لپاره به سامپل ویریانس څنګه کیلکولیټ کوئ. سټینډرډ ډیویشن به څنګه کیلکولیټ کوئ. نو ګوره طریقه کار داري we always take the mean. اول به موږ د ډیټا د لپاره مین معلومو x بار. subtract each score from the mean square the result او دا x بار مین به دغه ډیټا نه ماینس کو او سکویر به واخلو. sum the square او دغه سکویرز نه چې کوم آنسر راشي هغه به موږ 8 کو دغه ایډیشن به وکړو او اخر کې به څه کو and divided by the sample size minus 1 او n minus 1 باندې به موږ ډیوایډ کو نو موږ سره به د ډیټا لپاره سامپل ویریانس راشي. صحیح ده. نو دا ډیر سمپل طریقه کار دی. راځو نیکسټ سلاید ته. mean and standard deviation from group data. په دې سلاید کې وایو چې د ګروپ ډیټا د لپاره به مین او سټینډرډ ډیویشن څنګه کیلکولیټ کوو. اوس دا وایو چې ګروپ ډیټا څه ته ویل کیږي. نو ګروپ ډیټا موږ سره هغه ډیټا ده چې په دې ډیټا کې به موږ سره ډیفرنٹ کیټګریز وي. ګروپ ډیټا موږ هغه ډیټا ته وایو چې په هغه کې موږ سره فریکوینسي وي. بیا ورې ګروپ ډیټا څه ته ویل کیږي. نو ګروپ ډیټا موږ سره هغه ډیټا ده چې په هغه کې ډیفرنٹ کیټګریز ډیټا موجود وي. ګروپ ډیټا موږ هغه ډیټا ته وایو چې په هغه کې موږ سره فریکوینسي وي. صحیح ده. نو فارمولا فار د مین دا فارمولا ده چې د دې فارمولې په ذریعه موږ د ګروپ ډیټا د لپاره مین معلومو. فارمولا ده x بار از ایکول ټو سمیشن f x ډیوایډډ بای n. د دې فارمولې په ذریعه به موږ د ګروپ ډیټا د لپاره مین معلومو x بار به معلومو. صحیح ده. اوس د زه دا فارمولا ایکسپلین کوم چې دا به تاسو استعمالوي څنګه. په دې فارمولا کې دا f دا موږ سره فریکوینسي ډینوټ کوي. په دې فارمولا کې دا x دا موږ سره ډیټا ډینوټ کوي. نو د f x مطلب دا دی چې دا فریکوینسي او ډیټا دا به موږ سره یو بل سره ملټیپلای کو. د دې سمیشن مطلب دا دی چې د ملټیپلیکیشن نه پس په ټوټل ډیټا موږ 8 کو او د سمال n مطلب دا دی چې په نمبر اف ابزرویشن به ډیوایډ کو نو موږ له د ګروپ ډیټا د لپاره مین راکی x بار. دا سی فارمولا پر ویریانس دا چې د ګروپ ډیټا د لپاره به ویریانس مطلب سټینډرډ ډیویشن موږ څنګه کیلکولیټ کوو. نو ګوره د سټینډرډ ډیویشن د ویریانس فارمولا د ګروپ ډیټا د لپاره
a square is equal to summation f x minus x bar whole square divided by n minus 1. د دې فارمولې په ذریعه موږ د ګروپ ډیټا د لپاره ویریئنس کیلکولیټ کوو څه ته چې موږ سټینډرډ ډیویشن وایو. صحیح ده. په دې دا فارموله به اوس موږ استعمالو څنګه؟ نو په دې فارموله کې به فرست موږ معلومو x ماینس x بار. x ماینس x بار مطلب دا دی چې د دې ډیټا نه به موږ د x بار مین ماینس کو. د دې نه پس به x ماینس x بار سکویر معلوم کو. د دې مطلب دا دی چې د دې ډیټا نه به د مین ماینس کو او سکویر په واخلو. د دې نه پس په بیا f x ماینس x بار سکویر معلوم کو. f مطلب دا دی چې د فریکوینسی به د x ماینس x بار کمپوننټ سره ملټیپلای کو. د سمیشن مطلب دا دی چې بیا به د ټوټل ویلیوز جمع کو او په n ماینس 1 به ډیوایډ کو. نو موږ سره به د ګروپ ډیټا د لپاره ویریئنس راشي. نو راځو په نیکسټ سلایډ کې اگزامپل وایو چې په هغه کې به د مین لپاره دا فارموله استعمالو او د ویریئنس سټینډرډ ډیویشن معلومولو لپاره به دا فارموله استعمالو. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. په دې سلایډ کې تاسو له اگزامپل درکړی دی. Calculate the mean and standard deviation of the following data set by making frequency table number of children in different families. په دې اگزامپل کې تاسو له د different families د children data درکړی دا او تاسو ته وایي چې د دې data د لپاره mean او standard deviation calculate کړئ. په دې اگزامپل کې تاسو ته بل دا خبره کوي also calculate x bar minus s and x bar plus s. تاسو ته وایي چې x bar minus s او x bar پلس اس کیلکولیټ کړئ. نو ګوره دا x بار دا موږ سره مین دی اس موږ سره ویریئنس دی. نو تاسو ته وایي چې د مین نه دا ویریئنس ماینس کړئ او د مین سره بیا دا ویریئنس جمع کړئ. بل خبره دا کوي also calculate x bar minus 2s and x bar plus 2s. تاسو ته دا وایي چې x bar minus 2s هم کیلکولیټ کړئ او x bar plus 2s هم کیلکولیټ کړئ. نو دې مطلب دا دی چې د مین نه 2 ویریئنس ماینس کوي او د مین سره د 2 ویریئنس جمع کوي. بل خبره دا کوي also calculate x bar minus 3s and x bar plus 3s. تاسو ته وایي چې x bar minus 3s هم کیلکولیټ کوي او x bar plus 3s هم کیلکولیټ کوي. نو دې مطلب دا دی چې د مین نه د 3 ویریئنس ماینس کوي او د مین سره بیا د 3 ویریئنس جمع کوي. او اخره کې تاسو ته دا وایي what percent of measurement fall with each interval. او تاسو نه کوېسچن کړی دی چې د x بار ماینس s او x بار پلس s په منځ کې څومره پرسنټ ډیټا لای کیږي. بل خبره دا کوي چې x بار ماینس 2s او د x بار پلس 2s په منځ کې څومره پرسنټیج اف ډیټا لای کیږي. داسې د x بار ماینس 3s او د x بار پلس 3s په منځ کې څومره پرسنټیج اف د ډیټا لای کیږي فایل کیږي. نو راځو په نیکسټ سلایډ کې دا اگزامپل کو پریکټیکلی. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. تاسو له دا ډیټا درکړی دا او تاسو ته وایي په اگزامپل کې چې د ډیټا د لپاره مین او سټینډرډ ډیویشن کیلکولیټ کړئ. دا ډیټا موږ سره په اسندنګ آرډر کې ارینج ده د 0 نه والا د 8 پورې. نو چې کله موږ د دې ډیټا د لپاره مین معلومو نو موږ به کومه فارموله استعمالو؟ ګوري فارمولې ته موږ به دا فارموله استعمالو x بار از equal to summation f x divided by n. د دې فارمولې مطابق موږ به فریکوینسی او x دا یو بل سره ملټیپلای کو. فریکوینسی او ډیټا به ملټیپلای کو په اخره کې به ایډ کو. د سمیشن مطلب دا دی چې ټوټل ویلیوز به جمع کو او د ایډیشن نه پس په سمال ان نمبر اف ابزرویشن باندې ډیوایډ کو. نو موږ سره به د ډیټا د لپاره x بار راشي مین به راشي. سیده نو ګوره دا موږ معلومو. اول به موږ اف ایکس معلوم کو د فارمولې. ګوره x بار is equal to summation f x divided by n. نو په دې فارموله کې موږ دا f x معلومو. f x مطلب دا فریکوینسی او ډیټا به یو بل سره ملټیپلای کو. نو ګوره 0 3 زار 0 داسې 1 2 زار 2 2 5 زار 10 3 5 زار 15 4 6 زار 24 5 4 زار 20 6 2 زار 12 7 2 زار 14 او 8 1 زار 8. نو دا موږ سره اف ایکس رالی. صحیح ده. د دې نه پس په موږ دا ټوټل ویلیوز جمع کو. نو چې کله موږ دا ټوټل ویلیوز جمع کړه دا اف ایکس نو دې نه موږ سره رالی 105.
په نمبر اف ابزرویشن به دا 105 موږ ډیوایډ کو نو ګوره نمبر اف ابزرویشن چې موږ کله ټوټل کاونټ کو نو دا موږ سره 30 راځي نو چې کله موږ 105 په 30 سمال ان باندې ډیوایډ کو نو موږ سره x بار رالی مین x بار موږ سره رالی 3.5 نو د دې ډیټا لپاره مین 3.5 ته صحیح ده اوس د دې لپاره ویریانس معلومه د ډیټا لپاره د ویریانس فارمولا ده s square is equal to summation f x minus x bar whole square divided by n minus 1 د دې فارمولې په ذریعہ به موږ د دې ډیټا لپاره ویریانس کیلکولیټ کوو د ویریانس لپاره ضروری ده چې موږ د دې فارمولې x minus x bar square معلوم کو د دې x minus x bar square مطلب دا دی چې د دې ډیټا نه به موږ د مین x bar ماینس کو او سکویر به واخلو نو د فارمولې x minus x bar square به موږ سره معلوم شي نو راځو دا موږ پریکټیکلی کوو صحیح ده ګوره دا د فارمولې x minus x bar square دی په دې ټیبل کې صحیح ده د دې x minus x bar square مطلب دا دی چې د ډیټا نه به موږ د مین x bar ماینس کو سکویر به واخلو نو د فارمولې x minus x bar square به موږ سره معلوم شي نو ګوره دا پریکټیکلی کوو دا 0 موږ سره ډیټا ده د دې 0 نه موږ 3.5 ماینس کو دا 3.5 موږ سره مین دی نو موږ سره آنسر رالی -3.5 په -3.5 موږ سکویر واغسته نو موږ له فائنل آنسر راکو 12.5 دا سې دا 1 موږ سره ډیټا ده د دې 1 نه موږ مین ماینس کو 3.5 نو موږ له آنسر راکو -2.5 په -2.5 موږ سکویر واغستو نو فائنل آنسر راکو 6.25 دا سره د ډیټا 2 نه موږ مین ماینس کو 3.5 د 2 نه چې کله موږ 3.5 ماینس کو نو موږ له آنسر راکو -1.5 په -1.5 چې کله موږ سکویر واغستو نو فائنل آنسر موږ لراکو 2.25 دا سه موږ د 3 ډیټا نه 3.5 ماینس کو مینم ته ماینس کو نو موږ له آنسر راکو -0.5 په -0.5 چې کله موږ سکویر واغستو نو موږ له آنسر راکو 0.25 دا سره د 4 ډیټا نه موږ مین ماینس کو 3.5 نو موږ له آنسر راکې 0.5 په 0.5 چې موږ سکویر واغستو نو موږ له آنسر راکو 0.25 دا سره د 5 ډیټا نه موږ 3.5 ماینس کو نو موږ له آنسر راکو 1.5 په 1.5 موږ سکویر واغستو نو موږ له آنسر رالې 2.25 دا سره د 6 ډیټا نه موږ مین ماینس کو 3.5 نو موږ له آنسر راکو 2.5 په 2.5 موږ سکویر واغست نو فائنل آنسر رالې 6.25 دا سره د ډیټا 7 نه موږ مین ماینس کو 3.5 نو موږ له آنسر راکو 3.5 په 3.5 چې کله موږ سکویر واغست نو فائنل آنسر رالې 12.25 دا سره د ډیټا 8 نه موږ 3.5 ماینس کو نو 4.5 رالې په 4.5 چې موږ سکویر واغست نو فائنل آنسر رالې 20.25 نو دا موږ سره فارمولې x minus x bar whole square معلوم شو د دې نه پس په مونږه if x minus x bar whole square معلومو د دې مطلب دا دی چې د x minus x bar whole square سره به دا فریکوینسي مونږه ملټیپلای کو نو مونږ سره به if x minus x bar square کمپوننت معلوم شي 12.25 دا موږ سره x minus x bar square دی او دا 3 دا موږ سره فریکوینسي ده نو د دې کمپوننت مطابق به موږ 12.25 د 3 سره ملټیپلای کو نو موږ له آنسر راکی 36.75 دا 6.25 دا موږ سره x minus x bar whole square دی او دا 2 دا موږ سره دا فریکوینسي ده نو د دې کمپوننت مطابق به موږ 6.25 دا به د 2 سره ملټیپلای کو نو موږ له آنسر راکی 12.5 دا سی 2.25 دا موږ سره x minus x bar square دی صحیح ده د دې فارمولې مطابق په دا موږ د دې 5 سره ملټیپلای کو او دا 5 موږ سره دا فریکوینسي ده نو موږ له آنسر راکې 11.25 دا سی 0.25 دا موږ سره x minus x bar whole square دی او دا 5 موږ سره فریکوینسي ده نو چې کله موږ 0.25 د 5 سره ملټیپلای کو نو آنسر راکې 1.25 دا سی 0.25
دا موږ سره x ماینس x بار هول سکویر دی او دا 6 موږ سره فریکوینسي ده نو د کمپوننت مطابق په موږ 0.2 پایپ د 6 سره ملټیپلای کو نو موږ له انسر راکې 1.5 دا سي 2.2 پایپ دا موږ سره x ماینس x بار هول سکویر دی او دا 4 موږ سره فریکوینسي ده نو دا به موږ د یو بل سره ملټیپلای کو نو موږ له انسر راکې 9 دا سي 6.2 پایپ x ماینس x بار هول سکویر دی او دا 2 موږ سره فریکوینسي ده صحیح ده نو چې دا موږ یو بل سره ملټیپلای کو نو موږ له انسر راکې 12.5 دا سي 12.5 دا موږ سره x ماینس x بار هول سکویر دی او دا 2 موږ سره دا فریکوینسي ده نو د کمپوننت مطابق چې دا دوه موږ ملټیپلای کو نو موږ له انسر راکې 24.5 دا سي 20.25 دا موږ سره x ماینس x بار هول سکویر دی دا 1 موږ سره فریکوینسي ده نو د کمپوننت مطابق چې کله موږ دا دوه ملټیپلای کو نو موږ له انسر راکې 20.25 صحیح ده نو موږ به دا ټوټل ویلیوز جمع کو نو دینه موږ سره انسر راځي 129.5 129.5 دا موږ سره انسر رالی اوس په دا 129.5 دا به فارموله کې واچو او د دینه موږ ویرینس معلومو نو راځو نیکسټ سلایډ ته دا 129.5 په فارموله کې اچو او د دینه ویرینس معلومو نو راځو نیکسټ سلایډ ته د ویرینس فارموله ده a square is equal to summation f x minus x bar whole square divided by n minus 1 په دې فارموله کې به 129.5 پر واچو نو ګوره a square is equal to 129.5 صحیح ده divided by n minus 1 صحیح ده نو n موږ سره څومره دی n موږ سره 30 دی نو دا به موږ داسې راشي s square is equal to 129.5 divided by 29 صحیح ده دا چې کله موږ په 29 باندې ډیوایډ کو نو موږ سره راځي a square is equal to 4.46 اوس په دې 4.46 باندې موږ انډر روټ واخلو نو موږ سره به سټینډرډ ډیوییشن راشي نو ګور انډر روټ په موږ څنګه اخلو a square is equal to 4.46 انډر روټ چې دا موږ په کیلکولیټر باندې والو نو سټینډرډ ډیوییشن به موږ سره راشي 2.11 نو د دې اگزامپل لپاره مین موږ سره 3.5 رالی او سټینډرډ ډیوییشن موږ سره 2.11 رالی چې دا تاسو ته یاد وي راځو نیکسټ سلایډ کې د دې اگزامپل پارت 2 وایو صحیح دا پارت نمبر 2 راځو نیکسټ سلایډ ته په دې سلایډ کې د اگزامپل پارت 2 سال کو also calculate x bar minus s and x bar plus s and what percent of the measurement fall within this interval تاسو ته وایي چې x بار ماینس s معلوم کړئ د x بار ماینس s مطلب دا دی چې د مین نه سټینډرډ ډیوییشن ماینس کړئ بیا x بار پلس s معلوم کړئ د دې مطلب دا دی چې د مین سره سټینډرډ ډیوییشن جمع کړئ او دا معلوم کړئ چې د x بار ماینس s and x بار پلس s په منځ کې څومره پرسنټ اف د ډیټا فال کیږي صحیح ده نو ګوره اول موږ x بار ماینس s معلومو د x بار ماینس s مطلب دا دی چې د مین نه سټینډرډ ډیوییشن ماینس کړي نو ګوره د ډیټا مین دی موږ سره x بار 3.1 3.5 او د ډیټا سټینډرډ ډیوییشن دی موږ سره 2.11 صحیح ده نو د 3.5 نه چې کله موږ 2.11 لري کو نو x بار ماینس s دا موږ سره رالی 1.39 دا موږ معلومو x بار پلس s د دې مطلب دا دی چې د مین سره سټینډرډ ډیوییشن جمع کړي نو ګوره مین موږ سره د ډیټا راغلی دی 3.5 سټینډرډ ډیوییشن دی موږ سره د ډیټا 2.11 نو چې کله موږ د 3.5 سره 2.11 جمع کو نو موږ سره x بار پلس s رالی 5.61 دلته کې تاسو ته بله خبره کوي between 1.39 and 5.61 lies 20 values out of 30 دوی په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې ټوټل موږ سره 30 ویلیوز دي په دې 30 ویلیوز کې 20 ویلیوز دا د 1.39 and 5.61 په منځ کې فال کیږي بیا وری په دې سنټنس کې تاسو دا خبره کوي چې ټوټل موږ سره 30 ویلیوز دي په 30 ویلیوز کې 20 ویلیوز داسې دي چې هغه موږ سره د 1.39 and
66.61 په منځ کې پال کیږي. صحیح ده. تاسو ته وایي چې پرسنټیج معلوم کړئ. نو دې پرسنټیج موږ څنګه معلومو؟ سو 20 ډیوایډډ بای 30 موږ به 20 په 30 باندې ډیوایډ کو او په 100 سره به ملټیپلیکیشن داغي وکړو نو موږ سره به پرسنټیج راشي. نو چې کله موږ 20 په 30 ډیوایډ کو او 100 کې ملټیپلای کو بیا نو موږ سره پرسنټیج رالی 66.6%. نو ردی مطلب دا دی چې د x بار ماینس s and x بار پلس اس په منځ کې موږ سره 66.6% ډیټا دا موږ سره فایل کیږي. سیدا نو دا موږ x بار ماینس اس او x بار پلس اس معلوم کو. تاسو ته په ایگزامپل کې وایي آلسو کیلکولیټ x بار ماینس اس x بار ماینس 2s and x بار پلس 2s معلوم کړئ. تاسو ته وایي چې د مین نه 2 standard deviation minus کړئ بیا د مین سره 2 standard deviation جمع کړئ او د دې پرسنټیج معلوم کړئ. بیرته بیری دی also calculate x bar minus 3s and x bar plus 3s. د دې مطلب دا دی چې د مین 3 standard deviation minus کړئ بیا د مین سره 3 standard deviation جمع کړئ او معلوم کړئ چې د دې په منځ کې څومره پرسنټیج اف د ډیټا پال کیږي. نو راځو نیکسٹ سلایډ کې دا معلومو. صحیح ده. نیکسٹ سلایډ. To calculate x bar minus 2s and x bar plus 2s په دې سلایډ کې x بار ماینس 2s کیلکولیټ کوو. نو ګوره د x بار مطلب دی مین د s مطلب دی سټینډرډ ډیویشن او دا 2 د سټینډرډ ډیویشن سره په ملټیپلیکیشن کې دی. نو ګوره مین موږ سره 3.5 دی سټینډرډ ډیویشن موږ سره 2.11 دی او دا 2 د سټینډرډ ډیویشن سره په ملټیپلیکیشن کې دی. نو چې کله موږ 2 د سټینډرډ ډیویشن سره ملټیپلای کو نو موږ له انسر رالی 4.22. نو کله چې موږ د 3.5 نه ماینس 4.22 لري کو نو موږ د انسر راځي ماینس 0.72. نو x بار ماینس 2s دا موږ سره رالی ماینس 0.72. دا سه x بار پلس 2s کیلکولیټ کوو. x بار موږ سره مین دی اس موږ سره د ډیټا سټینډرډ ډیویشن دی او دا 2 د سټینډرډ ډیویشن سره په ملټیپلیکیشن کې دی. صحیح ده. نو ګوره 3.5 دا موږ سره مین شو 2.11 دا سټینډرډ ډیویشن دی او دا 2 موږ د 2.11 سره ملټیپلای کو نو موږ له انسر راکو 4.22. نو چې کله موږ د دې مین سره 3.5 سره 4.22 جمع کو نو موږ سره انسر رالی 7.72. نو x بار پلس 2s موږ سره رالی 7.72. صحیح ده. اوس دوی دا خبره کوي between minus 0.72 or 0 and 7.72 lies 29 values out of 30 values. دوی دا خبره کوي چې په 30 values کې 29 values دا موږ سره په 0.72 نه واخلا د 7.72 د دې په دې منځ کې فال کیږي په دې کلاس انټرول کې فال کیږي. بیا د دې پرسنټیج راوباسو. نو ګوره پرسنټیج موږ څنګه راوباسو؟ سو 29 ویلیوز آوټ اف 30 ډیوایډډ ملټیپلای بای 100. نو چې کله موږ د دې پرسنټیج راوباسو نو 29 به موږ په 30 باندې ډیوایډ کو او په 100 کې به ملټیپلای کو نو موږ سره به پرسنټیج راشي. نو چې کله موږ 29 په 30 ډیوایډ کو او په 100 کې ملټیپلیکیشن ورکو نو موږ سره انسر رالی 96.6. نو دې مطلب دا دی چې x بار ماینس 2s and x بار پلس 2s په منځ کې 96.6% ډیټا فایل کیږي. بیا ورای د ماینس 0.72 نو واخلا د 7.72 په دې کلاس انټرول کې 96.6% ډیټا موږ سره فایل کیږي. صحیح ده. نو راځو په دې سلایډ کې آوټلایرز وایو. آوټلایر د بایوسټیټسټک ډیر زیات امپورټنٹ کنسپټ دی. ډیفینیشن دی in a normal distribution any measurement with a z-score of greater than 3 or less than minus 3 is called an outlier. په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې کله موږ یو میجرمنٹ یا یو ډیټا نارملی ډیسټریبیوټ کو او دا ډیټا زی سکور د 3 نه سیوا راځي یا د -3 نه کم راځي نو داسې قسمه ډیټا ته به موږ وایو آوټلایر.
بیا اوري په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې کله موږ یو میجرمنټ یا یو ډیټا نارملی ډیسټریبیوټ کو دغه ډیټا زی سکور د 3 نه سیوا راځي د پلس 3 نه سیوا راځي یا د ماینس 3 زی سکور نه کم راځي نو داسې قسمه ډیټا ته به موږ وایو آوټلایر. لیټ سپوز په دې باندې یو اگزامپل اخلو. دا ډیټا دا موږ نارملی ډیسټریبیوټ کوو. ګوره 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 صحیح ده. لیټ سپوز دا موږ سره ډیټا ده د 0 نه والا د 11 پورې او دا موږ نارملی ډیسټریبیوټ کړله. نو که موږ وګورو نو د 9 10 11 د دې زی سکور د دې 3 نه سیوا دی. دا 0 1 2 3 د دې زی سکور د ماینس 3 نه کم دی. نو داسې قسمه ډیټا ته موږ وایو آوټلایر. دا 9 10 11 دا موږ سره په آوټلایر کې راځي. دا 0 1 2 دا موږ سره په آوټلایر کې راځي. بیا ورې د آوټلایر څه ته ویل کیږي؟ کله چې موږ سره یو میجرمنټ یا یو ډیټا موږ نارملی ډیسټریبیوټ کو او د هغې زی سکور د 3 نه سیوا راځي یا د ماینس 3 نه کم راځي نو داسې قسمه ډیټا ته موږ وایو آوټلایر. لیټ سپوز دا موږ سره ډیټا دا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 دا موږ نارملی ډیسټریبیوټ کړه. نو ګوره دا 9 10 11 د دې زی سکور د دې پلس 3 نه سیوا دی صحیح ده او دا 1 2 0 1 2 د دې زی سکور د ماینس 3 نه کم دی نو داسې قسمه ډیټا ته موږ وایو آوټلایر. او دا د بایوسټیټسټک ډیر زیات امپورټنٹ کنسپټ دی. راځو نیکسٹ سلایډ ته. په دې سلایډ کې تاسو دا ټیوټوریال درکړی دی. دا سوال کوو دا ډیر زیات امپورټنٹ دی. فایند د مین میډین موډ رینج ویریئنس اینڈ سټینډرډ ډیویشن فار د ډیټا 8.3.21 تاسو له دا ډیټا درکړی دا او تاسو ته وایي چې د دې ډیټا لپاره مین میډین موډ رینج ویریئنس او سټینډرډ ډیویشن معلوم کړئ. نو ګوره اول موږ د دې ډیټا لپاره مین معلومو. د مین فارموله ده x بار از ایکول ټو سمیشن x ډیوایډډ بای n. د دې فارمولې مطابق موږ به ټوټل ویلیو جمع کو په نمبر اف ابزرویشن به ډیوایډ کو په سمال n باندې نو موږ سره به د دې ډیټا لپاره مین راشي. نو چې کله موږ د ټوټل ویلیوز جمع کړل 8 + 5 + 3 + 5 + 2 + 1 نو دینه آنسر رالی 24. نمبر اف ابزرویشن موږ سره 60 نو 24 په 6 ډیوایډ کو نو 6 1 is 6 6 2 are 12 6 3 are 18 6 4 are 24 نو دې ډیټا د لپاره مین x بار موږ سره رالی 4 صحیح ده. د مین نه پس موږ د دې ډیټا د لپاره میډین معلومو. میډین څه ته ویل کیږي؟ میډین ویل کیږي د یو ډیټا میډل ویلیو ته ویل کیږي میډین صحیح ده. نو چې کله موږ د دې ډیټا د لپاره میډین معلومو نو اول به موږ د ډیټا په اسندنګ آرډر کې ارینج کو. څنګه به په اسندنګ آرډر کې ارینج کو؟ 1 2 3 5 5 8 دا ډیټا موږ په اسندنګ آرډر کې ارینج کړه. اوس که د دې ډیټا نه زه د 5 میډین رالما نو دا موږ سره میډین نه راځي ځکه چې رائټ سایډ ته 2 ډیجټ دی لیفټ سایډ ته 3 ډیجټ دی. که د دې ډیټا نه زه د 3 میډین رالما نو دا موږ سره میډین نه راځي ځکه چې رائټ سایډ ته 3 ډیجټ دی لیفټ سایډ ته 2 ډیجټ دی. نو په داسې کنډیشن کې به زه دا میډل 2 ویلیوز راوالم او د دې نه به زه میډین معلوم کم. نو دا 3 او 5 دا به زه یو بل سره جمع کم او په 2 به ډیوایډ کم. نو ګوره 3 + 5 نو دې نه موږ سره آنسر راځي څه 8 8 چې کله زه په 2 باندې ډیوایډ کم نو 2 1 is 2 2 2 are 4 2 3 are 6 2 4 are 8 نو دې ډیټا د لپاره میډین دی موږ سره 4. نو دې ډیټا میډین موږ معلوم کو او هغه دی 4. اوس د دې ډیټا د لپاره موډ معلومو. موډ څه ته ویل کیږي؟ په بایوسټیټسټک کې موډ ویل کیږي چې کله موږ سره یو ډیټا بار بار ریپیټ شي. نو که موږ دې ډیټا ته وګورو نو په دې کې موږ سره دا 5 دا ډیجټ دا موږ سره بار بار ریپیټ شوی 2 ټایم موږ سره غلي یو دا دی یو دا دی. نو په دې ډیټا کې موږ سره موډ دی 5 صحیح ده. اوس د دې ډیټا د لپاره رینج معلومو. رینج به موږ څنګه معلومو؟ د رینج فارموله ده x میکزیمم ویلیو ماینس x مینیمم ویلیو. ګوره بیا ورې د رینج فارموله ده x میکزیمم نمبر ماینس x مینیمم نمبر. د دې فارمولې مطابق موږ به د میکزیمم نمبر نه مینیمم نمبر ماینس کو نو موږ سره به رینج راشي. لیټس په دې ډیټا کې موږ سره میکزیمم ویلیو ده 8
minimum value موږ سره 1 ده نو 8 minus 1 نو موږ سره رینج رالی 7 نو د دې ډیټا د لپاره موږ سره رینج دی 7 صحیح ده دا سره د دې ډیټا د لپاره ویریانس معلومو نو ویریانس اینڈ سټانډرډ ډیویشن معلومو نو ګوره د ویریانس فارمولا ده s square is equal to summation x minus x bar whole square divided by n minus 1 دا موږ سره د ویریانس فارمولا ده صحیح ده The standard deviation formula the standard deviation is equal to under root summation x minus x bar whole square divided by n minus 1 د دې فارمولې په ذریعه به موږ د ډیټا لپاره standard deviation معلومو صحیح ده تاسو له بل اگزامپل درکړی دی calculate the mean and standard deviation of the following data set by making frequency table data تاسو له دا ډیټا درکړی دا چې د دې ډیټا د لپاره اول frequency table جوړ کړئ صحیح ده د frequency table نه پس بیا mean معلوم کړئ او standard deviation معلوم کړئ بیا تاسو ته وایي also calculate x bar minus s and x bar plus s also calculate x bar minus 2s and x bar plus 2s what percent of the measurement fall within each interval تاسو ته وایي چې د ډیټا د لپاره بیا x bar minus s معلوم کړئ x bar plus s معلوم کړئ او معلوم کړئ چې په دې کلاس انټرول کې څومره پرسنټ اف د ډیټا فال کیږي بیا ولا x bar minus 2s معلوم کړئ بیا x bar plus 2s معلوم کړئ او بیا وګورئ چې په دې کلاس انټرول کې څومره پرسنټیج اف د میجرمنٹ فال کیږي نو دا ما تاسو ته په پریویس اگزامپل کې سالو کړی دی په ډیټیل سره سیده دا تاسو خپل دا کمپوننت وکړئ راځو نیکسٹ سلایډ ته په دې سلایډ کې دا هوم ورک سال کو data presented in the following table represent the number of babies born per day in a maternity home په دې ټیبل کې تاسو له یو د میټرنټي هوم ډیټا درکړی دا او په دې ټیبل کې تاسو ته ښیي چې پر ډے په دې میټرنټي هوم کې څومره ماشومان پیدا کیږي بیا تاسو ته وایي calculate the mean number of babies born per day تاسو ته وایي چې مین نمبر معلوم کړئ چې پر ډے څومره ماشومان پیدا کیږي مین معلوم کړئ صحیح ده نو ګوره مین فارمولا ده x bar is equal to summation f x divided by n د دې فارمولې په ذریعه به موږ د دې ډیټا لپاره مین معلوم کو بیا سوي calculate the range and standard deviation range فارمولا ده x maximum number minus x minimum number standard deviation فارمولا اسانه ده تاسو ته وایي چې د دې ډیټا لپاره رینج معلوم کړئ standard deviation معلوم کړئ اخر کې وایي also calculate the values between x bar plus minus s د دې مطلب دا دی چې د دې ډیټا د لپاره اول x بار minus s معلوم کړئ صحیح ده بیا ولا x بار plus s معلوم کړئ د دې x بار plus minus s مطلب دا دی چې د دې ډیټا د لپاره x بار minus s معلوم کړئ د مین سټانډرډ ډیویشن ماینس کړئ بیا ول x بار پلس اس معلوم کړئ د مین سره سټانډرډ ډیویشن جمع کړئ صحیح ده او په دې کلاس انټرول کې ډیټا معلوم کړئ چې څومره ډیټا په دې کې فایل کیږي صحیح ده نو دا تاسو هوم ورک شو نیکسٹ یونټ په نیو لیکچر کې بیا سٹارټ کوو. والسلام.